قدرمنو کتونکو تاسو ته پته ده چې زه نن راغلی یم تحصیل پنډیالی ولیداد کور ته چې دا د عیساخېلو ځمکه ده. دلته داسې یو کمیونټي سکول دی د تیر شلو کالو راهیسې د 2003 نه چې د دریو ونو لاندې یعنی د پیرو لاندې دغه ماشومان د سلو قریب ماشومان د دغه ونو لاندې او د څلور ټراوټونو باندې دغه په سبق باندې ویلو باندې مجبوره دي. نن سبا تاسو ته دا هم پته ده چې د دې خاورې د پسمانده خاورې ایم پی هم ملک مبشر هم د دې ځای نه منتخب کړی شوی دی. موږ سره دې وخت کې سینیئر صحافي عرفان الله جان هم موجود دی، هغه سره موږ په دې سکول کې خبرې اترې کول غواړو. عرفان الله جان هر کله راته په خپل پروګرام کې ویل غواړو. ډیره مننه ګل حسین بھائی. عرفان الله جان راغلی یې سم سیکل چې دغه نورته او په ځمکو باندې په ټراټونو باندې ماشومان ناست چې د دریو بوټو لاندې او په څلور ټراټه باندې نو څه تاثرات سم ګل حسین بھائی تاسو ډیر ښه کوېسچن وکړ. تاسو د وی چې سم صحیح کړل، دلته ما څه صحیح کړل؟ دلته ما درې بیرې صحیح کړې. یو مې د غوړو ټیمې صحیح کړه چې هغه د دوی ګنټي ده، او په ځمکه مې دا ماشومان صحیح کړل، ګلونه ماشومان ناست دي، او کوم شی چې ما ښه صحیح کړ نو د دې حالاتو باوجود دا ماشومان د دې موسمي اثراتو برداشت کوي او لګیا دي تعلیم حاصلوي. که موږ وګورو نو تعلیم زما په خیال د نن سبا د زندګۍ د ټولو نه لومبنی جز تعلیم دی، بنیادي جز دی. او بیا زمونږ په دې علاقو کې زمونږ په دې سیمو کې د تعلیم دا حال دی، نو دا موږ څه پیغام ورکوو خپل راتلونکي نسل له څه پیغام ورکوو خپلو خلکو ته څه وایو؟ دا کم خلک چې زمونږ په دې چاپیر چل کې اوسې دې ته څه وایو چې زمونږ د لومبنی بیسک لومبنی شیز چې کوم دی تعلیم، د هغې دا حال دی. او د بده مرغه ډېر د افسوس راسې ویم چې د تیرو شلو کالو کې یویش کاله د دې سکولو شو چې دې کې دغه یوه کمره هغه هم ټوله ماته په د ماشومان په ځمکو ناستې اوبه قدرې نشته د خپلو کورونو نه راوړي. بیا د ټولو نه د خفګان خبره چې یو دوه استادان دلته موجود دي او هغوی ورته خپل هر څه وقف کړي دي او هغوی راځي باقاعدګۍ سره دې درې اویا ماشومانو ته سبق ښیي، او د دې استادانو تنخواګانې د تیرو اتلسو میاشتو راسې بندې دي. نو دا ډیره د افسوس خبره ده، او دا موږ کم طرف ته روان یو، په دې باندې سوچ کول پکار دي. بله خبره دا وکړمه راجو به د منتخب نمایندګانو د دې هم ذمواری جوړېږي، د دې علاقې د خلکو هم ذمواری جوړېږي چې موږ خپلو بچو له ښه مستقبل ورکړو، د ښه مستقبل لپاره تعلیم جوړ. عرفان زما په خیال باندې خو موږ په دې کې یو شی بل نوټ کوو چې د قبایلي علاقې یو بل مخ خلکو ته دنیا ته وړاندې کړی شوی وو. دلته که تاسو وګورئ کو ایجوکیشن سیستم روان دی، دا خلک غواړي چې په خپلو بچو باندې تعلیم وموکي. او که تاسو وګورئ نو په مین سړک چې دا سړک تللی دی امبار ته، داسې په دغه ډېر خلک ځي، چار دیواري نشته دی، لیټرین نشته دی، څه سهولت نشته دی، دلته د غوړو ټینګۍ راځوړنده ده، او ګنټي هغه د هغه پیریډ ختمېږي، د اوبو سهولت دا دی چې واړه د کورونو ځان سره په بوتلو کې اوبه راوړي. نو آیا د حکومت خو ډېرې دعوې کوي چې موږ په فاټا کې د تعلیم دغه لیول او خاص کر په خیبر پښتونخوا کې د تېر یولس کال نه د ټي ټي ګورنمنټ دی څه بدلون نه په تعلیمي لحاظ سره؟ هېڅ بدلون نه لی، دی غټ ثبوت دی کنه ګل حسین بھائی. شل کال وشو د تا د دې اوسنۍ دغه وکړه د پی ټی آی دا ذکر وکړو، نو څلور نیم کاله تیر ګورنمنټ کې د پی ټی آی یو په سنټر کې مو او په صوبا کې مو څه وکړل؟ دې خلکو له څه وکړل؟ صرف د وټ اغستلو دپاره خالي نارې دي چې والي کېږي، نه د دې قوم فکر چا سره شته، نه د دې بچو فکر چا سره شته، نه د دې خلکو د مستقبل فکر چا سره شته، نه د دې خلکو د تعلیم فکر چا سره شته. کم طرف ته روان یو یار، غټې غټې دعوې کو موږ روان، اخر کم طرف ته دنیا ته خول څه ورکو؟ دا ماشومان به دغه سابې غټېږي. خدې خبرې ته سوچ وکړه، دا ماشومان دلته دا تریت تر واړه راغلي دي، د دې خلکو جذبې ته سلام دی چې دلته راغلي. خو دا ولې دلته راغلي؟ ګیر چاپېره سکول نشته، په کار داره چې دلته دانه سکولونه وي او دانه دغه وي چې دا ماشومان کم از کم ښه بیا چې دلته رالل او دلته په دې حالاتو کې دوی سبق کوي، نو په کار دا وه چې دوی له خو څه ناڅه دوی ته مهیا کړی شوی وي، که د هغه د منتخب نمایندګانو ته طرف نه دي،
کاغه د حکومت د حکومت خو پرایم جی مواری دا پکار دار چې دوی ته ایت لیست دا خو کمیونټی سکول دی د کمیونټی بیس دی خو سچ دی حکومت په بیهاب باندې سې مواری دی پکار دار چې هغه خو پوره کړی شوی وي کنه بوکس دوی ته ورکړی شو دا ټراکونه دوی ته ورکړی شو نور سہولیات چې کوم دي دا خو ورکړی شو کنه زه مخیر حضرات ته هم ویم چې په دې خپل راتلونکي نسل باندې رحم وکړي ینې دا به ډیر بل طرف ته روان جی تاسو دغه سکول حالات زار باندې خبرې اوریدلې عرفان الله جان ډیر تفصیلی خبرې وکړلې امید لرم چې منتخب نمائندگان چې هغه د هرې پارټۍ سره تعلق ساتي او دغه سیمویر حضرات چې دغه سکول لپاره راشي او د دې لپاره د دوه درو کمرو او دغه سي د چار دیواره بندوبست وکړي شي او حکومت نه دا یو خاص کوم چې دغه ماشومان ته د ټراټونو او د کتابونو سره سره د بوډونو او د چاټونو هم سہولت ورکړي شي.